بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ټول مسلمانانو ته پیغام ده چې په دې دنیا کې یو انسان هر څومره ولي او بزرګ ولي نه وي، خو چې کله دغه انسان که ژوندی وي او که وفات شي، دغه انسان قبر ته یا په ژوندانه کې دغه انسان ته سجده کول یقینا دا په اسلام او په شریعت کې بالکل ناجایز او حرام ده. یقینا دا د بوتانو د کافرانو عادتونه دي چې زموږ په مسلمانانو کې په دغه ملک کې دا رایج دي. شي الله رب العالمين دي ټول امت باندې رحم وکړي. مونږ چغي وهو چې بای زمونږ ملک حالات خراب دي، زمونږ مسلمانان کمزور دي. نو آیا مسلمان به کمزور نه وي چې هغه د الله رب العالمين دربار هیر کړی دی، د الله دري هیر کړی دی او بل یو چاته هغه سجده کیږي؟ الله رب العالمين دي په امت محمدي باندې خپل خصوصي رحم او کرم وکړي.